بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا للجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله قل وتوایا پیغمبرا من اعصو کان چه عدوا دشمن لجبريل دفارا جبريل علیہ السلام فإنه شانداد نزله نازل کړه دې دا قرآن علی قلبک استا پزړه باندې باذن الله په حکم د الله سره باذن الله په اجازه د الله سره مصدقا دا تصدیق کون کې لما دا کتابونو بین یدیه چې مخکې د دین وو وهدن او هدایت دې وبشرا او زیر دې للمؤمنین د پارا د ایمان والا من اعصوکو کانچی عدوون دشمن لله د پارا د الله و ملائکتی او د پارا د ملائکو و رسوله او د پیغمبرانو و جبریل او د جبریل علیہ السلام و میکال او د میکائیل علیہ السلام نو جزای دا شوا په هو کافرون دا انسان کافر دی چې د خلکو سره دشمنی کوي فإن الله يقين الله تعالى عدو دشمن للكافرين د پارا د کافرون ولقد او قسم دے انزلنا الیک آیات چې مونږه نازل کړي دي تا آیات احکامات بینات واضحه وما يكفر بها او کفر نه کوي په دې باندې الا الفاسقون مگر نا فرمانا خلق او فاسقان خلق او کلما آیا هر کله عهدو چې دی وعده وکي عهدن په وعده کول سره نبذه نو وی غرزه فریق یو ډلا منهم د دیونا بل اکثرهم لا یؤمنون بلکې اکثر د دیونا ایمان نه راوړي ولما هر کله جاءهم چراغ دیوتا رسول پیغمبر من عند الله د طرفا د الله نا مصدق دا تصدیق کون کې لما د هغه کتابونو ما هم چې د دیو سره وو نبذان او غرزا فریق یو ډلې من الذين دای کسانو نا اوتل کتاب چې وتور کړی شوی وو کتاب نبذا غرزول معنا در چې عمل به پرې خوستو کتاب الله کتاب د الله ورا ظهورهم ورستی د شاګانو خپلنا کانهم گویا چې دیولا یعلمون نفیږي واتبعوا دی ورپسې شو ور روان شو ما په هغه جادو پسې تتلو الشیاطین چې لوستبا شیطانانو علی ملک سلیمان په زمانہ د حکومت د سلیمان علیہ السلام کې وما کفر سلیمان او کفر نو کړي سليمان عليه السلام په سحر سرا ولکن الشیاطین کفروا لیکن شیطانانو کفر کړي وو يعلمون الناس السحر چې خود به خلق ته جادو سحر وما انزل على الملكين او اغا چې نازل کړي شوی وو على الملكين په دو فرشتو باندې به بابل په بابل خار کې هاروتا و ماروتا چې د یوینم هاروتو د بلنم ماروتو وما يعلمان من احد او نخودو دې دوانو من احد هیڅ چاته حتا یقولا چې و بویل دې دوانو انما نحنو فتنه یقینا مونږه امتحان د پاره د خلکو فلا تکفر پس تاسو کفر مکوئ په سحر کولو سره فیتعلمون نزدکاو با خلقو منهما د دې دوانو نا چې هاروت او ماروت ما هغه سحر یفرق به بین المرء و زوجه چې جدای به راوستا په مابین د خزې او د خاون کې وما هم او حال دار چې نو دیو بزوارنا ضرر رسون کې به په دې سره من احدن هچاتا الا باذن الله مگر په حکم د الله یعنی پر سحر کم اثر الله چیلے دے ویا تعلمون او ذکاو بده خلقو ما اغه سحر یزرهم تی ضرر به رساو بده سرا ولا ينفعهم او پیدا بین رسولا بده سرا ولقد او پتا کې سرا علمو پيو دیو
لمن خامخ هغه څوک اشتراه چې غوره کړه د سحر لره ما له فی الاخرة من خلاق ما له نو نه به د ده دپاره په آخرت کې من خلاق څه حصه. یو سړی سحر زده کو په سحر باندې غلط کارونه شروع کړو د خلکو نقصانات یې کول. الله فرمایي ما له فی الاخرة من خلاق ولبئس او ډیر ناکاره دی ما شی شروا به انفسهم چې خرڅ کړه به په هغې سره انفسهم خپل ځانونه لو کانوا یعلمون ارمان که دیو پوهېدلی ولو انهم آمنو که چرې دیو ایمان راوړی وی واتقوا د الله نه یریدلی وی لمثوبة من عند الله خیر نو خامخا د دیو دپاره به اجرو د طرفه د الله نه ډېر غوره لو کانو یعلمون ارمان که دیو پوهېدلی